بسم الله الرحمن الرحیم راځومنګ د اپسی په مورفولوژي باندې خبرې کوو د ایم ایس سی له نظره التهابي نیکروسیس او ایډیما یو ساحه ده چې دا په خپله د یو فایبروزي کپسول په واسطه باندې کور شوې وي یعنې مطلب دا ده چې هلته یو نیکروسیس هم شته دی او ایډیما هم موجود دی او دې شاوخوا د یو فایبروزي کپسول په واسطه باندې کور شوی د ایم آی سی له نظره د اپسی په مرکزی په مرکز برخه کې یو کایزیشن نیکروزس موجود وي ځکه کایزیشن نیکروزس موجود وي زیاتره چې تبرکولوزس لکه بله د یو تمایعي نیکروزس موجود کایزیشن نیکروز نه یو تمایعي نیکروزس موجود وي او د تقیو هم لیدل کیږي یعنی هغه ساحه کې ما مخکې درته وویلې چې نیکروزس موږ په څو ډولونو باندې ویشل شوی دی یو کاګولیټیو نیکروزس و بل لیکوفیکټیو نیکروزس و بل کایزیشن نیکروزس و دلته تمویعي یا نرم یا لیکوفیکټیو نیکروزس موجود دی ځکه چې اپسی ده د اپسی کویټی نرمه ده او هغه ساحه کې قیه یا تقیو یا پس راټول شوی ځکه دغه ډول نیکروزس ته مونږ نرم نیکروزس وایو او دلته د حادو او مزمنو التهابي حجرو او همدارنګه د نیو واسکولرایزیشن د نیو رګونو او ایډیما او د رګونو د سیپټیک ترومبوسیس او همدارنګه فایبروزي کپسوله او د ګلوسیس د یو منطقې په واسطه باندې احاطه شوي دلته ټول شیان موجود دی اپسی کې هم حاد حجرات همدارنګه هم مزمن التهابي حجرات ساحه کې نوي رګونه ایډیما د رګونو سیپټیک ترومبوسیس فایبروزي کپسوله او د ګلوسیس د یو منطقې په واسطه باندې احاطه شوي چې دته ایم ای سي وایو موږ وایو چې ایم ای سي کې هلته یو انفلمیټوري نیکروز وي ایډیما یو ساحه وي شاوخوا یو فایبروزي کپسول په واسطه کور شوي او ایم ای سي کې هلته یو لیکوفیکټیو نیکروسیس موجود دی او دې څخه علاوه هلته د حادو او همدارنګه د مزمنو التهابي حجراتو یو انفلټریشن موجود دی دومره کفایت کوي او بس دی موږ دغه شیما ګورو چې مختلفو ساحو کې اپسی وجود لري دلته یو په ساحه کې فرنټل یا فرنټل سینوسایټس موجود دی یعنې فرنټل لوب کې چې کوم سینسونه دي په دغه کې چې کله التهاب منځ ته راشي دا یو لوکالایز انتشار یا ترانسمیشن څخه فرنټل لوب ته انتشار کوي او هلته شی جوړوي او اپسی جوړوي دا د فرنټل سینوسایټس څخه منځ ته راځي بل دا دی چې میډل ایئر اینڈ ماسټیوټ سینوسونه کې چې کله التهاب پیدا شي میډل ایئر دی یا منځنی غوږ کې چې کله التهاب پیدا شي دې ته موږ اوټایټس میډیا وایو او بل ماسټیوډ هډوکي کې چې کله التهاب پیدا شي چې ماسټیوډایټس په نامه سره یادو د همدغې برخې څخه هم انتانات انتشار کوي او دماغي نسته ځي او هلته ځای په ځای کیږي التهاب منځ ته راوړي او د التهاب په سیر کې په دماغي نس کې یو کویټي جوړیږي هغه کویټي کې یو پس اکومولیشن کوي تراکم کوي او د دغې پس د اکومولیشن یا تراکم له کبله هلته کې شی جوړیږي اپسی جوړیږي چې دې ته موږ سیریبیلر اینډ ټیمپورل لوب کې چې کوم اپسی منځ ته راځي دغه ساحه ده همدارنګه د تروما له کبله که دغه تروماګانې پینیټریټنګ انجری وي یا انکلوډنګ سرجری یا اوپن سکل فرکچرونه وي یا فرکچر آټ بیس آف سکل یا د قهب د قیدي فرکچرونه یي یا خلاص فرکچرونه یي ماتوالی یا پینیټریټنګ یا تیره تردیدات له کبله چې کومه انجری منځ ته راغلي دغه ټول حالتونه د دې سبب کیږي چې هلته شی پیدا کړي اپسی منځ ته راوړي یعنی هر هغه ساحه کې چې انجری واقع شوې ده فرکچر واقع شوی دی همغه مربوطه ساحه کې به اپسی څنګه کوي تاسوس کولی شي نو دا هغه مربوطه ساحې وي
چې د مختلفو لارو څخه دماغ ته د عبسي انتانات انتشار کولی شي او همغه مربوطه ساحه کې که فرنټل لوب کې ساینوسایټس وي عبسي هم دلته جوړیږي. که چیرته میډل ایر یا سیره یا سیره یا مثلا ماسټیوډ هډوکي کې التهاب موجود وي نو عبسي په سریبیلر او انټمپورل لوب کې جوړیږي. او که چیرته د تروماګانو له کبله یي هر هغه ساحه کې چې تروما وارده شوې د هغې هم مربوطه ساحې سره نږدې عبسي تحسوس کوي. او که چیرته موږ په انفیکټیو اینډوکارډایټس کې یا لنګس په برخه کې عبسي موجوده وي او دغه عبسي د برانکسونو له لارې یا د نورو له لارې دماغ ته انتشار وکړي نو دلته موږ وایو چې دلته چې دماغ ته انتشار کوي په دماغ کې به په پریټل لوب کې عبسي جوړیږي. وایي چې کامن مای بی ملټیپل کېدای شي چې دواړه طرفه یا د یو څخه شی زیاتی. نو موږ وایو چې دلته موږ پوه شو که تاسو نه څوک امتحان کې سوال راولي چې د میډل ایر په انفیکشنونو کې په دماغ کې عبسي چیرته جوړیږي تاسو به ووایئ چې سریبیلر اینډ ټیمپورل لوب کې جوړیږي. که چیرته په فرنټل ساینوسایټس موجود دی دلته عبسي چیرته جوړیږي تاسو به ورته چې په فرنټل لوب کې جوړیږي. او که چیرته څوک درته وایي چې د تروما له کبله کله چې تروما وارده شي او د تروما څخه وروسته انفیکشن داخل شي عبسي چیرته جوړیږي تاسو به ورته ووایئ چې چیرته تروما تحسوس کړې ده. او دریم څلورمه خبره دا ده که چیرته انفیکټیو اینډوکارډایټس موجود دی یا مثلا د لنګس کې عبسي موجود دی او د وینې په واسطه باندې دغه انتانات د همدغې برخې څخه دماغ ته انتشار وکړي نو چیرته عبسي جوړیږي نو تاسو به ورته ووایئ چې په دغه وخت کې عبسي چې ده دا په پریټل لوب کې جوړیږي او دغه عبسي ګانې زیاتره د یو څخه زیاتې یا ملټیپل یي د یو څخه څنګه یې زیاتې یعنی د یو څخه څنګه شو زیاتې شوې او دا یو دانه ده دا هم یو دانه ده او دا هم یو دانه ده چې مربوطه ساحې څخه څنګه کېږي هلته موجود وي. راځو موږ په ټوبرکولوما باندې خبرې کوو. ډېر عمده او اساسي ټاپک دی زیات اوقات لري. موږ وایو چې یو داخل القحفي یا انټراکراینل یو مس یا کتله ده چې د بدن د کومې بلې برخې د ټوبرکولوز څخه هلته څنګه کوي انتشار کوي. مثلا موږ وایو چې یو شخص د لنګس په ټوبرکولوز ساخته دی مایکوبکټریم ټبرکولوزز یا بسیل د همدغې برخې څخه دماغ ته انتشار کوي. هلته په دماغ کې د ټبرکولوزز چې دغې انتان ته موږ سیکنډري انفیکشنونه وایو هلته ځي او هلته فعالیت کوي او هلته یو ټوبرکل جوړوي یو ټوبرکولوما منځته راوړي. نو موږ وایو چې انټراکراینل داخل القحفي یو مس یا کتله ده چې زیاتره لوکیشن یې یا موقعیت یې تاسو به په نیورو سرجری کې ووایئ چې اوکسیپیټل لوب کې هلته یو مس یا کتله یي چې دا د ټوبرکولوزس په نتیجه کې منځته راځي. دا ټوبرکولوما کېدای شي چې یو دانه یي یا د یو څخه زیاتې ملټیپل یي. د ام ای سي له نظره که چیرته موږ دغه کس ته موږ ایم آر ای وکړو یا سی ټي وکړو یا ایم ای سي منظره یې موږ وګورو یو وسپي یا سپیسیفیک ټوبرکولوزیک ګرانولومایي عکس العمل به هلته موجود وي یعنی هغه ساحه کې به یو ګرانولیشن ټیشو موجود وي یو ټوبرکل به تحسوس کړی او د هغې مرکزي برخه یا هغې هغه سینټر برخه دې کې به یو کیزیشن نیکروزس موجود وي. نو موږ وایو چې کیزیشن نیکروزس دا د ټبرکولوزس دپاره یو هلک مارک څخه عبارت دی. که چیرته یو ساحه کې کیزیشن نیکروزس و نو موږ وایو چې دا د ټبرکولوزس دپاره یو هلک مارک. مثلا په اوکسیپیټل لوب کې یو مس یا کتله ده موږ د دې ډیډیکس نشو کولی چې دغه مس یا کتله آی ټی بی ده او که کوم سرطانی کتله ده. نو د دې د ښه تشخیص دپاره
من کولای شو چې بایوپسی والو او وی ګورو چې آیا په دغه کې کیزیشن نیکروزس ته او کملیګنان سیل دی کملیګنان سیل وو نو موږ فکر تومور ته کوو او کچیر ته په کیزیشن نیکروزس موجود وو نو په دغه وخت کې فکر توبرکولوزس ته کوو نو فرق یوازې په کیزیشن نیکروزس باندې وشو نو د توبرکولوزس لپاره وصفي نیکروزس ساحه کې موجودې هلک مار کې همدار چې کیزیشن نیکروزس وي او په اپسی کې هلته یو لیکوفیکټ په یا هلته یو تمایعي یا نرم نیکروزس موجودی د ګلوسس یوه منطقه عموما د غرانولوما احاطه کوي هلته فیبروسس تاسو کوي ساحه یې څنګه کړي احاطه کړي عصبي سوفلس یا نیرو سوفلس باندې خبرې کوو د سوفلس آفت چې دی په لاندې ډولونو باندې لیدل کیږي یو ته ویل کیږي سوپلیټیک میننجایټس ته چې زیاتره په دویمي سوفلس کې منځته راځي بلې د ټایپس ډورسالس څخه عبارت دی چې زیاتره په دریمي سوفلس کې منځته راځي او بله پکې جنرالایز پارالایسز آف د انسین څخه عبارت دی چې دا هغه حالتونه دي چې د عصبي سوفلس له کبله منځته راځي چې یو یې سوپلیټیک میننجایټس ته چې په سیکنډری سوفلس کې تاسو کوي بل د ټایپس ډورسالس څخه عبارت دی چې په ټرشری سوفلس کې تاسو کوي او بل جنرالایز پارالایس آف د انسین څخه عبارت دی چې دا هم په همدغه سوفلس کې منځته راځي تاسو کوي چې هر یو وایو سوپلیټیک میننجایټس دا یو مزمن التهاب دی یو کرانیک انفلمیشن دی چې د پلازما سیل په واسطه د پیری واسکولر التهابي عکس العمل او د اینډ آرترایټس اوبلیټرانس پکې موجود وي سوپلیټیک میننجایټس موږ وایو چې دا یو کرانیک التهاب دی چې د پلازما سیل په واسطه یو پیری واسکولر التهابي عکس العمل او اینډ آرترایټس اوبلیټرانس پکې موجود وي موږ وایو چې هر هغه ساحه کې تاسو ته ما په سیستمیک پاتالوژي کې په سوپلیټیک انوریزم کې ما ویلي وه چې کله چې په سوفلس یوه ناروغي ده دغه ناروغي په واسطه چې کله زړه اخته کیږي د زړه د اخته کېدو له کبله خصوصا اورټا اسینډینګ اورټا اورټیک ارک دغه ساحې اخته کوي لومړی هلته یو التهابي پروسم تاسو کوي التهابي پروسه تاسو په صورت کې فیبروسس منځته راځي التهابي عکس العملونه منځته راځي او د وازه وازه روم نهایي برخو کې هلته شی پیدا کیږي هلته بندواله پیدا کیږي چې دې ته موږ اینډ آرټرایټس اوبلیټرانس وایو او د دې په صورت کې هغه ساحه څنګه کیږي ضعیفه کیږي او د ضعیفوالي له کبله انوریزم پیدا کیږي دلته هم التهابي عکس العمل شته ساحې ته چې کوم رګونه تللي دي کوچنی کوچنی شریانونه دي دې په نهایي برخو کې د دغه التهابي پروسې د تاسوس او د فیبروز د تاسوس په اساس باندې اینډ آرترایټس اوبلیټرانس پکې تاسوس کوي بلې پکې لوکوموټر اټکسیا یا ټایپس ډورسالس څخه عبارت دی موږ وایو چې د شوکي اعصابو د خلفي جزرونو او د نیخا د خلفي کالم لبتي مترقي ډیجنریشن څخه عبارت دی چې زیاتره د سپایرو شیټ په واسطه باندې منځته راځي دغه حالت ټایپس ډورسالس موږ وایو چې د شوکي اعصابو د خلفي جزرونو او یا د نیخا د خلفي کالم لبتي مترقي ډیجنریشن څخه عبارت دی چې د سپایرو شیټ په واسطه باندې منځته راځي بل حالت پکې جنرال پارالایسس آف د انسین څخه عبارت دی موږ دا وایو چې دا هم د سپایرو شیټ په واسطه د عصبي سیستم د پارنشیم یا پارنکیم یو منتشر یا ډیفیوز اختوالی څخه عبارت دی چې دا هم یو ډیفیوز آفتونه تولیدوي
دغه حالتونه چې موږ وایو چې جنرالایز پارالایز اف د انسینا او مخکې ټیبس ډورسالس باندې خبره وکړه دا ډېر کامن ټاپیکونه نه دي کامن ټاپیک چې موږ په میننجایټس او انسیفالایټس دا ډېر کامن ټاپیکونه وه انټراکراینل هایپرټینشن یې کامن ټاپیک و ایډیماګانې وې هایډروسیفالوس و او دې څخه وروسته چې ډېر ښه ټاپیک را روان دی هغه د سیویډس سی ای ډي ده سریبرل وروسته روان دی چې هغه ټاپیک باندې موږ مکمل ډول خبرې کوو چې هغه عبارت ده د سی وی ډي څخه عبارت ده چې سریبرو واسکولر ډیزیز دی ډېر اوقات لري او ډېر سیویریټي لري او ډېر خلک ورباندې اخته کیږي چې دا به انشاءالله وروسته روان دی او موږ به په دې باندې مکمل ډول خبرې کوو وایروسي انسیفالایټس باندې په لنډ ډول خبرې کوو یو شمېر وایروسونه سی این ایس ته ورځي یا مرکزي عصبي سیستم ته ورځي او لاندې افاتو سبب ګرځي چې یو هم میننجایټس دی چې پخوا لوستل شوی دی چې د وایروسونو له کبله چې کوم میننجایټس منځته راځي کوم وایروسونه وه مختلف وایروسونه ممس وایروسونه وه استنبار وایروسونه وه ایکو وایروسونه وه مختلف وایروسونه چې موږ ولوستله بل وایروسي انسیفالایټس دی بل میننګو انسیفالایټس څخه عبارت دی انتقال یا ترانسمیشن یې سی این ایس ته اکثره وایروسي انتانات د بدن د نورو برخو د انتان څخه منځته راځي اکثره وایروسونه بدن ته له داخلېدو وروسته د وینې له لارې سی این ایس ته څنګه کېږي ځان در رسوي لکه د پوستکي او د مخاطي غشا انتان لکه هیرپس سمپلکس کې همدارنګه هیرپس ویریسیلا زوستر کې دا زیاتره د پوستکي او مخاطي غشا انتانات دي چې همدغه وایرل انفکشنونه دي چې دا عصبي سیستم ته سینټرل نروي سیستم ته ځان رسوي دویم د هضمې د لارې څخه چې کومه وایروسونه عصبي سیستم ته رسول کېږي اربو وایروس څخه عبارت دی بلې د پلاسینتا له لارې چې ځان رسوي سایټومیګالو وایروس څخه عبارت دی بل هغه چې د بدن د مایعاتو له لارې ځان رسوي هغه ایچ آی وي څخه عبارت دی بل هغه چې د محیطي اعصابو له لارې ځان سی این ایس ته رسوي هغه د رایبس وایروس څخه عبارت دی مختلف لارې دي روټ آف ترانسمیشن دی چې ځان مرکزي عصبي سیستم ته او سی این ایس ته ځان رسوي او هلته مختلف افیکټ یا تاثیرات منځته راوړي یعنی پوستکي او مخاطي غشا کې کوم وایروسونه دي هیرپس سمپلکس وایروس دی او هیرپس ویریسیلا زوستر دی او د هضمې لارې څخه چې انتقالېږي اربو وایروس دی او د پلاسینتا لارې چې انتقالېږي سایټومیګالو وایروس دی او د بدن د مایعاتو له لارې چې انتقالېږي ایچ آی وي ده او رایبس وایروس چې د عصبي سیستم له لارې سی این ایس ته ځان رسوي پورتني ټول وایروسونه د دماغ د حاد التهاب سبب کېږي خو یو شمېر نور وایروسونه هم شته دی چې هلته سلو وایروس ډیزیز منځته راوړي خو وایرل انسیفالایټس زیاتره حادي په چټک ډول سره سیر لري او په چټک ډول سره منځته راځي چې دغه وایروسونه لکه بلا د دماغ هغه مربوطه ساحو اخته کېدل مثلا موږ وایو چې وایروسیلا زوستر په واسطه باندې وایروسیلا زوستر او هیرپس وایروسونه یو ابتدایي انتان منځته راوړي په پوستکي کې چې دې ته موږ چیکن پاکس د تولید سبب ګرځي خو د خلفي عصبي جذرونو په هغه عقداتو کې د اوږدې مودې لپاره په لایټن ډول پاتې کیږي او مناسب وخت کې بیا فعالېږي او د خلفي جذر د حاد التهابي عقدې اړوند عصب په سیر کې د شدید هایپرالجیزیا سبب ګرځي چې د هیرپس زوستر نومیږي موږ وایو چې هیرپس زوستر دا د مخاطي غشا هغه ویروسي ناروغي څخه عبارت ده چې زیاتره د عصب په سیر باندې امتداد لري او همغه برخه کې چې هیرپس زوستر موجود دی دغه برخه ساحه چې ده ډیره سخت زیاته درناکي او ډیر سخت زیات درد کوي
چې همدغه پورې وغه حالت دی چې هرپس زیسټر له کبله منځته راځي. د دماغ د ویروسونو التهاب ایمیسي منظره منګورو په پرانکیم برخه کې یا پرانشیم کې د لمفوسایټونو او همدارنګه د پلازما سیل او د مکروفاژونو ارتشا یا انفلټریشن موجودی، بل مایکروګلیا د حجراتو اکومولیشن تجمع او د نیرو فاجیا یا نیرو فاجیا منځ راځي. په زیاتره ویروسوي ناروغیو کې داخل الهستوي انکلوژن او په ربس کې خاص سایټوپلازمیک انکلوژن یعنی نیګری باډیز لیدل کیږي. دا هغه ایم ای سي منظره وه چې دومره مهمه نه ده، خو دلته سلایډ کې وه موږ درته تشریح کړه. ایچ ای وی انسیفالوپاتي، ایچ ای وی یو ویروسي ناروغي ده، یو معافیتي سیستم ته خاص تمایل لري خو عصبي سیستم هم شدید نخته کوي. خو دغه ویروس کې د ویروسي ناروغۍ نیروټروپیزم نه لري. نیروټروپیزم نه لري مطلب دا ده چې عصبي سیستم اخته کوي خو عصبي سیستم ته خاص تمایل نه لري. چې ډیر تمایل دا لري هغه کوم سیستم ته لري؟ هغه معافیتي سیستم ته لري. ایچ ای وی عصبي حجره نه منتنوي خو مایکروګلیا منتن کوي. تاسو مایکروګلیا پیژنئ چې دلته کوم ډول دنده رسوي؟ دفاعي دنده سرته رسوي چې دا به د سایټوکینونو او نورو موادو په افرازولو سره نیروګلیا حجرې تخریبوي. د ایډس په اخیرو وختونو کې ایچ ای وی انسیفالوپاتي یا ایډس ډیمینشیا کمپلیکس منځ راځي چې ناروغ پکې د عقلي قوه خرابیږي. مثلا موږ وایو چې ایچ ای وی انتان چې دی ودا د دماغ نیروټروپیزم نه دی، مطلب دا دی چې دا دماغ ډیر نه خوښوي، دماغ ورباندې ډیر نه اخته کیږي خو دغه معافیتي سیستم چې دی ډیر اخته کوي. نو په دماغ کې یا په سی این ایس کې چې کومه معافیتي حجرات یا سپورټنګ ټیشو دی دا څنګه کې متاثره کوي؟ دا خرابوي لکه مایکروګلیا نیروګلیا دا خرابوي، د دې ډیمې سبب کیږي. خو چې په وروسته وختونو کې ناروغ ته یو ایډس ډیمینشا کمپلیکس منځ راځي، مطلب دا دی چې د ایډس ناروغان به یو یاد پراموشي لري، یعنی هیڅ شی به د ده په ذهن کې نه پاتې کیږي چې دې ته موږ ایډس ډیمینشا کمپلیکس وایو چې دغه ناروغانو کې موجودي او دا یو خطرناکه پایلې څخه عبارت ده چې د ایچ ای وی ناروغانو په کې منځ راځي. او انسیفالوپاتي دا معنی کله چې دماغ پرانکیم یا پرانشیم حجرات خپله هغه وظیفه یا فنکشن سرته ونه رسوي دې ته موږ انسیفالوپاتي وایو. او انسیفالایټس خو پوهیږو همدې ته چې وروسته مخکې تیر شو چې کله چې دماغي عنصر په التهاب باندې اخته شي دې ته موږ انسیفالایټس وایو. زموږ نننی درس په همدې ځای پای ته رسیږي. تر بل درس پورې چې ډیره مهمه موضوع ده، موږ تاسو په لویه بخون کې خدای سپارو. د خدای په امان.